یا د لپاره موږ ته پکار وي 880 kg بایډینګ وایر. دا تاسو ته ما اگزامپل درکوم. صحیح ده. السلام علیکم. سلیمان خان. نن موږ زده کوو چې یو لیټس سه زموږ سره یو پروجیکټ دی، کنسټرکشن پروجیکټ دی. هغې کې خیال کړی مختلف قسمه ریبارز یوز کېږي، سټیل بارز یوز کېږي که نه، او د هغې موږ اسټیمیشن هم کوو چې لکه څومره ټن، څومره کیجي، څومره کوانټل، په دې باندې به اسټیمیټ یا کاسټ راځي. صحیح ده. مطلب د دې به څومره کوانټټي راځي. خو اکثر موږ د بایډینګ وایر نه دی په کوم باندې چې موږ د بارز بایند کوو، تړو یې په پښتو کې چېرته موږ وایو تړو یې، هغه اکثر موږ اګنور کوو. کله چې یو پروجیکټ ډېر غټ پروجیکټ وي که نه، که خیال هم کړی د بایډینګ وار ډېر زیات ایکسپینسیو وي، ښه کافي ایکسپینسیو وي، په کیجیز کې چې هم رالي ښه کافي ایکسپینسیو وي. نو کله چې یو غټ پروجیکټ وي نو پکار ده چې بایډینګ وار پکې هم موږ کانسیډر کړو. خو د دې داسې سپیسیفیک فارموله نشته دی چې لکه بایډینګ وار به موږ څومره راوړو. صحیح ده. د دې داسې فارموله نشته. صحیح ده چې موږ ویټ راوباسو چې یا به څومره پکار وي. صحیح ده. خو دې دپاره څه تھم رول یوز کېږي. ټیک ده که نه. بل بایډینګ وایر کوانټټي ډیپینډ کوي. لکه مطلب دا کم کې دی شي یا سیوا کې دی شي، په څه باندې ډیپینډ کوي چې پروجیکټ هیوي دی یا سمال پروجیکټ دی. بېشک چې سمال پروجیکټ خو بایډینګ وایر آلریډي تاسو ته پته لګي چې کم به راځي. صحیح ده. هیوي پروجیکټ بایډینګ وایر پکې زیات یوز کېږي. بل په دې باندې ډیپینډ کوي چې موږ کم سټیل یوز کوو که نه، مطلب کم بارز موږ بایند کوو په دې بایډینګ وایر باندې، د هغې ډایه څه ده. چې ډایه ډېره زیاته غټېږي که نه، نو بایډینګ وایر یوز به ورسره کمیږي. د هغې وجه دا ده چې بایډینګ وایر موږ لږ اوس موږ سره ډایه ډېره غټېږي که نه، نو آلریډي هغه خو په هغې د خپل وزن د وجې نه په هغه پلیس باندې وي، نو بایډینګ ته ضرورت هم نه وي. صحیح ده. اکثره موږ بیا دغه کوو، یا کپلینګ پکې کوو یا پکې موږ ویلډ کوو. صحیح ده. ویلډینګ والا کوو که نه، بایډینګ وایر دونه یوز پکې ضرورت نه راځي. دا ما سره څه تھم رولز دي او یو بک دی، زه تاسو ته دا ایز ا ریفرنس در کوم. صحیح ده. د دې بک مطابق دا بک باندې بک تاسو دا نیم لیدی شئ که نه، د دې بک مطابق زمونږ سره د یو ټن دپاره مطلب 1000 kg کله چې موږ ریبار یوز کوو په یو پروجیکټ کې که نه، یا 1 ټن، نو موږ به د 9 نه د 13 kg پورې بایډینګ وار دی ته ریکوایرمنټ پوره کوو. مطلب د 9 نه 13 kg پورې موږ د بایډینګ وار پکار دی چې یوز شي. صحیح ده. دا تھم رول دی د دې بک مطابق. دا یو بک دی. صحیح ده. د کوانټټي سروے یو بک دی. خو کوم چې زموږ سره انډسټري پریکټس دي که نه، مطلب پاسټ ایکسپیرینس دي، نو هغه وایي چې د 7 نه د 13 kg پورې، د 7 نه د 13 kg پورې مونږ بایډینګ وایر مونږ ته پکار راتلی شي کله چې مونږ یو ټن ریبار یوز کوو یا سټیل بار یوز کوو. ټیک ده. اوس 9 نه 13 kg د 7 نه د 13 kg پورې دا دونه ډفرنس ولې دی؟ نو دا اصل کې د ریبارس په ډایه باندې ډیپینډ کوي. کله چې مونږ ریبارس ډایه چینج کوو نو هغه نه زمونږ د بایډینګ وایر ریکوایرمنٹ هم چینج کېدی شي. صحیح ده. اوس د 9 نه 13 kg پورې بایډینګ وایر چې کله پکار وي د یو ټن لپاره، نو نارملی د 8 mm نه والا د 28 mm پورې کله چې موږ بار یوز کوو نو دونه به موږ بایډینګ وایر اخلو. لکه مطلب دا دی د 8 نه د 28 mm پورې کله چې موږ ریبارس بایند کوو نو دې له به د 9 نه د 13 kg پورې بایډینګ وایر پکار وي. ساده خبره ده. دغه شانتې که د 28 نه د 32 mm پورې موږ ریبارس یوز کوو، مطلب لیټس سے یو سلیب دی که نه، یو چت دی، پای کې د 28 نه په سلیب کې خو موسټلی دونه غټ بار به نه یوز کېږي، خو به هر حال زه تاسو ته وایم که یو پروجیکټ دی موږ سره لیټس سے، صحیح ده، یو ډیم دی، پای کې د 28 نه 32 mm پورې که موږ ریبار یوز کوو ډایه والا که نه، څومره چې ډایه غټه وي، نو د هغې دپاره به د 7 نه د 13 kg پورې بایډینګ وار موږ یوز کوو د یو ټن دپاره، مطلب پر ټنو. موږ چې اگزامپل وکړو نو تاسو بیا ډېر ښه پوه شئ. صحیح ده. لکه لیټس سے ما سره یو اگزامپل دی. زموږ سره یو اگزامپل دی، موږ ویلي چې تاسو بایډینګ وایر کالکولیټ کوئ. که زموږ سره یو پروجیکټ وي او پای کې 80 kg موږ سټیل رینفورسمنټ یوز کوو، اوس دا یې نه دي ویلي چې ډایه به څه وي. صحیح ده. نو موږ به ایزیوم کوو چې ډایه موږ د 8 نه د 28 mm پورې لیټس سے دونه موږ ډایه یوز کوو. صحیح ده. نو اوس ګوره موږ ته اصل کې پر ټن پکار دی د 9 نه 13 kg پورې. نو اوس 9 واخلم که 13 kg واخلم، نو موږ به ایوریج واخلو. ایوریج مطلب 9 + 13 ډیوایډ بای 2، دا دې ته موږ ایوریج وایو. آلموسټ 11 kg راځي که نه. 11 kg مطلب دا دی چې د یو ټن لپاره به موږ یوز کوو. دا ایوریج شو. ټیک ده. اوس ګوره زموږ سره ریکوایرمنټ ټوټل څه دی؟ 11 kg به موږ یوز کوو د 1000 kg دپاره پر ټن، مطلب د یو ټن دپاره به 11 kg بایډینګ وار راوړو. نو موږ داسې ویلی شو چې 11 ډیوایډ بای 1000. اوس زموږ سره ټوټل کار څونه دی؟ هغه 80000 kg دی. نو ضرب 80000. ټیک ده. نو که خیال هم کړی دا 3 0 چې کوم دی موږ سره کراس کېږي، زموږ سره 80 ټایمز
11 پاتې کیږي نو دا راځي 880 kg. مطلب دا دی چې د 80,000 kg پروجیکټ یو داسې پروجیکټ چې پای کې 80,000 kg رینفورسمنټ به موږ یوز کوو یا د لپاره موږ ته پکار وي 880 kg بایډینګ وایر. دا تاسو ته ما اگزامپل درکو صحیح ده. نو دا یو تھم رول دی په دې طریقه تاسو د خپل پروجیکټ لپاره بایډینګ وایر ریکوایرمنټ راوستلی شئ. ډیره ډیره شکریہ.